ها بسم الله الرحمن الرحيم. لومړی درس دا ریاضي له شروع نه له پیل نه شروع کیږي چې موږ او تاسو په عامه اصطلاح کې ورته بعضي خلک وایي صفر نه صحیح ده، یعنی مطلب ریاضي له پیل نه شروع صحیح ده. اوس راځو ریاضي ته. اول دا وپېژنو موږ او تاسو چې دا ریاضي ده څه شي. ریاضي ته دا د انګلیسي کې ورته ماتمیټکس وایي، ماتمیټکس. سمو غوا تاسو په عامه اصطلاح کې ریاضیات ورته وایي، جمع مجموعه ده، څه ده؟ مجموعه ده. او دا ریاضي موږ غوا تاسو په عامه ژبه کې اصطلاح کې ورته وایي، خو دا د موږ د ژبې لغت نه ده، توری نه ده، نه دی دری ده او نه هم دی پښتو ده. بعضې وایي چې دا د عربي د ژبې لغت ده، خو دغه دوه معناوې لري صحیح ده. ویل کیږي چې ریاضي له دوو کلمو څخه اخیستل شوی، یعنی مطلب دوه کلمو څخه اخیستل شوی. یو څه ده له ریاض څخه اخیستل شوی، ځینو کتابونو کې ذکر شوی ریاض، او بله کلمه څه ده له ریاضیت څخه اخیستل شوی. ها ریاض څه ده؟ ریاض معنا دی ده باغ ته وایي، باغچا، باغ صحیح ده، چمن دغسې. او بل ریاضیت چې ده کوښښ ته وایي، کوښښ او زیار ویستل دغه په معنا ده. دا اصل کې لغوي معنا دي د ریاضي صحیح ده. د ریاضي لغوي معنا ریاض کلمې څخه اخیستل شوې ده چې هغه معنا یوه باغ ده، او بل ریاضیت څخه اخیستل شوې ده سی هغه معنی سی ده کوخاخ، زیار، ورزش، دغو ټولو ته ویل کیږي صحیح ده. ښه اوس موږ او تاسو اصطلاحي تاریخ به ووایو چې اصطلاح کې څه ته ویل کیږي ریاضي. ریاضي هغه علم ده، هغه علم ده چې د اعدادو او کمیتونو د اړیکو له مطالعې څخه بحث کوي. ګوره ریاضي هغه علم ده چې د اعدادو او کمیتونو د اړیکو کې ټول د دغه تاریخ چې ده ټول هغه څه ده په دغه اړیکو کې نغښتی ده، ټول راز څه ده. موږ تاسو وایي چې دغه راز او اصل څه ده په دغه اړیکو کې نغښتی ده. ګوره موږ او تاسو عددونه خو لرو، دا وګوره دوه ده صحیح ده، پنځه ده صحیح ده، داسې ټول عددونه موږ لرو. خو اړیکې چې شی دي، اړیکې مثبت ته خپل منځ کې جمع کول، منفي کول، تقسیمول، ضربول، نو دغه اړیکې چې دي ریاضي څېړي. پې پوه شولی که نه؟ ښه دا خو عددونه سول، یعنی مطلب وسول. کمیتونه چې شی دي، کمیتونه هر هغه شی چې د اندازه کېدو وړ وي صحیح ده، یعنی مطلب دوه کیلو او لس کیلو دا کمیتونه دي. دا کیلو چې شی سوله کمیتونه، یا مطلب کتله اوس د اندازه کېدو وړ ده صحیح ده، سرعت د اندازه کېدو وړ ده. نو دغه ټول د دوو ترمنځ اړیکې هم مطالعه هم چې شی بلل کېږي ریاضي بلل کېږي ان شاء الله. په پوسی وي ډیر ځایونه کې همدغه د ریاضي پښتنه کېږي چې دغه ریاضي څه شي ته ویل کېږي ریاض له ریاضي له ریاض کلمې څخه اخیستل شوی دغه اساسي تاریخ ده. بس دغه مه هېروئ، دی هغه علم ده ریاضي، هغه علم ده چې د اعدادو او کمیتونو د اړیکو له مطالعې څخه بحث کوي. ان شاء الله دا به واضحه سوی وي، پښتنه خو نور نسته. ښه اوس خپله ریاضي بخشونه لري،
صحیح ده، بخشونه لري چې لومړی بخش دا لومړی بخش چې ویل کېږي هغه حساب ده د ریاضي څانګه ده. صحیح ده. ها حساب چې دا د یوناني له کلمې څخه اخیستل سوی. صحیح ده. هغې ته اریتموس وایي. اریتموس اریتموس حساب ته وایي، شمیرنې ته وایي. شمیرنه لغوي معنی یې څه شی ده؟ شمیرنه. اریتموس څخه اخیستل سوی ده. ها اوس دا حساب موږ ورته تاسو وایي چې دا څه ته وایي؟ حساب هغه علم ده چې د عددونو له مطالعې او خصوصیتونو څخه بحث کوي. ګوره حساب څه ده؟ د عددونو له مطالعې عددونه مطالعه کوي. دغه کې څه ده؟ کمیت یې ولې نه در اخیستی؟ ځکه په دغه عددونو کې حساب کې څه ده؟ معلوم عددونه تر مطالعې لاندې نیول کېږي. لکه اوس وګوره تاسو ته په دلته ښکاره کېږي اوس حسابي عدد او الجبري عدد. حسابي عدد څه ده؟ درې ده. هسې مثال درې یو عدد. خو حسابي عدد څه ده؟ مثبت درې هم کیدلی شي، او یا الجبري عدد منفي درې هم کیدلی شي. په دغه سره متحول هم راتللی شي. لکه اوس وګوره درې اکس یا درې وای دا هم راتللی شي. خو په حسابي عدد کې نه علامه راځي، نه مثبت راځي، نه منفي راځي، نه کوم متحول ورسره، بس ځانګړی عدد راځي. په پوه شوه که نه؟ نو د دغې مطالعې څخه بحث کوي، او بل د دې خصوصیتونه مطالعه کوي. خصوصیتونه یې مطالعه. خصوصیتونه یې څه شی شول؟ ها یعنی مطلب که چېرته دوه عددونه سره جمع شي څه شی لاسته راځي؟ هغه هم یو عدد په لاس سره کوي. لکه اوس وګوره درې او څلور سره جمع کړو، وو هم یو عدد ده. نو دا د دوی یو خصوصیت ده. ان شاء الله واضح شوی به. نو دغه حساب هغه علم ده چې د عددونو له مطالعې او د هغوی له خصوصیتونو څخه بحث کوي. دغه ټول څه دي، دغه دا بیا په الجبر پورې اړه لري. د الجبر کې ویلی کېږي. ان شاء الله واضح شوی به وي. ښه اوس راځو موږ او تاسو عددونه وایو. څه شی وایو؟ عددونه وایو. عددونو ته مطلب نمبرز وایي. سیدلتا مګر تاسو عددونه ورته وایي. لومړی څه ویلی کېږي؟ لومړی اول رومي عددونه وایي. رومي عددونه، رومي عددونه موږ ته ویلی سي چې دغه رومي عددونه دي څه شی؟ ها مخکې د دې نه چې موږ او تاسو رومي عددونه وایو، باید اول موږ او تاسو رومي عددونه مخکې دغه ځای کې پورته به ولیکم چې دا عدد ده چې شی دا وپېژنئ. صحیح ده. هغه سمبولونه دي چې د شیانو او کمیتونو د شمیرلو لپاره استعمالیږي. ګوره اول موږ او تاسو عددونه ویلی چې دا عددونه دي څه شی؟ عدد څه ده؟ دا سمبول ده. څه شی ده؟ سمبول ده. خو څه شی دپاره استعمالیږي؟ د شیانو او د کمیتونو د شمیرلو لپاره استعمالیږي. لکه اوس وګوره پخوا داسې عددونه داسې ول، عددونه به داسې ول چې یو دپاره به دغسې و، د دوو دپاره به یې داسې دوه الف هغه کول انتخابول، او د دریو دپاره به دغسې درې الفه،
همدارنګه د څلور د پاره به داسې همداسې الیفونه به زیاتېدل دا د پنځو د پاره وو نو داسې یو عادت به راته چې د هغې لیکل به دومره ډېر شول چې د آفرې سلو د پاره به داسې سل الف هغه کو ولې علم نه و بېسوادي وه نو دا به چا کوو عموما هغه کوو شپانه دغه شپونڅي که نه دا رمو پخوا همدغه هغه وو نو رمې به چې هغه کولی شمارلی چې دا یو دوه دی د ما دومره رمې دي نو داسې الف الف به یې کړی وي چې سل به وي سل وارې الف نو دغه ستونزمن وه د خلکو دپاره بیا لومړي ځل لپاره لومړي ځل لپاره د دغو رومي عددونو نه کار واخیستل شه خو دا هم ستونزمن وه د دې ستونزه بیا زه درته ښیم چې دا څنګه ستونزه وه دغه عددونه هم مشکلات لرل بیا په هند کې لومړي ځل لپاره عددونه منځته راغلل دغه عددونه منځته راغلل چې دا موږ او تاسو دغسې اوس کاروو دا درې یعنې مطلب صفر یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته او دغه نهه دا په هند کې راغلل منځته دغه ته څه ویلی شي هندي رقمونه وایي څه ورته وایي هندي رقمونه او دغه ته بل نوم هم اخلي غربي رقمونه غربی رقمونه او دغه ته یو بل نوم هم اخیستل کیږي عربي رقمونه دا ټول زه علتونه درته وایم چې دا ولې هندي ورته وایي ولې غربي ورته وایي ولې عربي ورته وایي هندي رقمونه ځکه ورته ویلی کیږي چې لومړي ځل لپاره دا په هند کې منځته راغلی کشف شول چیرته په هند کې نو هندي نوم یې واخیسته غربي ولې ورته وایي چې د هند نه لاړل غرب ته اروپا ته صحیح ده امریکې ته لاړل نو هغه ځای کې اوسه پورې همدغه رقمونو نه استفاده کیږي تر اوسه پورې نو موږ هم دا فکر کوو چې دغه رقمونه څوک استعمالوي غربیان استعمالوي انګریزان استعمالوي نو ځکه بس دا نوم په هغوی باندې کېښودل شي هغوی هلته یې ډېر زیات استعمال وموند نو غربي عددونه ورته ویل کیږي ښه عربي ولې ورته وایي عرب داسې تجارانو نه هغوی به تجارت کوو راتلل به هند ته هند کې دا رقمونه زده کړل د حساب دا رقمونه تجارت به یې کوو نو دوی سیدا دغه رقمونه نه استفاده کوله دا موږ او تاسو سې کوو یو دوه درې څلور عربو د دغې رقمونه نه استفاده کوله نو دوی چې کله دغه رقمونه ولیدل دغه نو دا یې زده کړل د ځان سره یې غرب ته یوړل نو دوی ته هم منسوب شول دوی ته عربي نومونه نو دوی ته هم منسوب شل چې دا رقمونه هم دوی راولي ځکه اروپا ته دوی وړي ول عربو وړي ول نو اروپا وویلې سي اروپایانو به ورته ویلې سي عربي رقمونه او عربو به ورته ویلې هندي رقمونه ولې د هند نه زده کړي ول او موږ ولې ورته وایي سي هغه غربي رقمونه ځکه موږ اوس ټول استعمال یې هغلته ده دغه خو دغه رقمونه سي دي دغه رقمونه دا یو دوه درې دا موږ او تاسو کتابو کې د ټوټې سیمفونو کې استفاده ورڅخه کوو دغې ته شرقي رقمونه وایي څه ورته وایي شرقي رقمونه چیرته استعمالیږي په افغانستان کې دا استعمالیږي صحیح ده پاکستان کې استفاده ورڅخه کیږي په ایران کې استفاده ورڅخه کیږي په عربو بعضې هیوادونو کې د دغه نه استفاده کیږي صحیح ده عربي هیوادونو کې استفاده ورڅخه کیږي نور دا شرقي بعضې هیوادونه استعمالوي نو بس دغه ته شرقي رقمونه وایي نور هم محدود استعمالی ده نور ټول دغه رقمونه استعمالوي دغه انشاءالله پرې پوه شوي ښه دا خو د عادت تعریف څه او بل د عادت ډولونه شول عادت څه ده دا به هم ووایو عدد عددونه درې ډولونه لري یو خو سیدا موږ او تاسو ویلې هندي رقمونه سیدا نومونه یې موږ او تاسو په مفصل ډول باندې ویلې بل سي دي شرقي رقمونه شرقي رقمونه یعنې هندي رقمونه کې چې شامل دي صفر ده یو ده دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته او نهه پورې دي بیا خو لس بیا د دا نور عددونه ټول د دوی له ترکیب څخه لاسته راغلي دي او شرقي رقمونو کې سي دي دا صفر یو دوه درې څلور پنځه دا پنځه شپږ اووه اته او نهه دا رقمونه دي خو درېیم رقم سي دا رومي رقمونه دي
رومي رقمونه. رومي رقمونه کې یو داسې لیکل کېږي، بیا دوه داسې لیکل کېږي، بیا ورپسې درې او همدارنګه څلور لیکل کېږي، پنځه لیکل کېږي، شپږ لیکل کېږي، اووه په دغه ډول باندې لیکل کېږي، اته په دغه ډول باندې لیکل کېږي، نهه په دغه ډول لیکل کېږي، او لس په دغه ډول لیکل کېږي. دغه رقمونه چې دي دغه ته رومي رقمونه وایي. دا پخوا ډېر پخوا استعمالېدل، خو استعمال چې ده استعمال تر ټولو زیات هندي رقمونه دي، ان تر اوس روم کې هم همدا رقمونه استعمالېږي. دا پخوا اوس دغه د نمایش او ډیزاین لپاره استعمالېږي، لکه څوک لیکل چې کوي مکتب کې تاسو ته یو سرمعلم یو لیکل وکړي چې تاسو به اوله نقطه یې ورکړي، صحیح ده، یونیفارم به تاسو مراد کوئ. ان یو قانون لپاره داسې یو نمایشي هغه لپاره استعمالېږي، دوهم په وخت به راځي، صحیح ده. نو یې دغو نقاطو ښودنو لپاره استعمالېږي، بعضو ساعتونو کې استعمالېږي، دغه یوې بجې دپاره، دوه دوه درې څلې دغه ساعتونو هغه دپاره استعمالېږي، دا دوهم. نو دغسې نمایشي او یا د ډیزاین دپاره استفاده ورڅخه کېږي. په کمپیوټر کې به هم تاسو لیدلی وي هلته، نو په ورډ کې د دغه نه استفاده کېږي، بعضو ځایونو کې استفاده کېږي، نور دومره استعمال نه لري په ورځني ژوند کې. شرقي رقمونه هم په دویم رقم، اول رقم، اول هغه کې هندي رقمونه ډېر استعمالېږي، دوهم سې دا شرقي، او په ډېر کم اندازه سې استعمالېږي رومي رقمونه. انشاءالله پوه شوي به. ښه، د رقمونو وایي د عددونو ډولونه هم موږ او تاسو وویلې. اوس سې دا موږ او تاسو په دغه هندي رقمونو کې، یعنی عددونه، نور ډولونه وایو، صحیح ده، خو دغه د سمبولیک له نظره ډولونه نه دي. دا سمبولیک یعنی مطلب دا یو قسم سمبول ده، دا بل قسم سمبول ده، او دا بل قسم سمبول ده، یوازې د ښودنه د سمبول فرق لري. نو مخکې موږ تاسو دا وویلې چې هغه خلکو بس حساب کاوه دغسې دا. نو دغه ډېر زیات مشکل سره مخامخ و. نو په هند کې څه شی کړ د دغه یو دپاره، څه شی کشف سه د دغه یو دپاره؟ داسې یو سمبول وټاکل سه د دوو دپاره، داسې یو سمبول وټاکل سه، سمبولونه ورکړل سول. نو دغو درویو دپاره داسې یو سمبول انتخاب سه، د څلورو دپاره دغسې. نو یوازې شمیرنه هغه شمیرنه ده، خو یوازې سمبولونه چې شي وکړو فرق، صحیح ده. لکه اوس موږ او تاسو وایو اکسیجن، اکسیجن وایو که نه، نو اکسیجن دپاره په سمبولیک ډول باندې او انتخاب سول. خو دلته هم دا ډېر حساب، دا ډېر لیکنې چې دا لیکونکی ډېر سخت په تکلیفوي، نو هغې دپاره سمبولونه انتخاب سول، صحیح ده. نو هغه سمبولونه اوس څه شی په نوم باندې یادیږي؟ عددونه په نوم یادیږي. نو ځکه موږ تاسو په تاریخ کې وویلې چې عددونه هغه سمبولونه دي چې د شیانو او کمیتونو د شمیرلو دپاره استعمالېږي. نو دغې وجې نه موږ دغه ته څه ویلی سو؟ سمبولونه وایو. انشاءالله واضح سوی وي. چاته څه پوښتنه وي؟ نشته پوښتنه. انشاءالله دغه په چې کله دا ویډیو تیاره سي، په ویډیو دا په موبایل کې تاسو ځان سره واچوئ، نور ملګرو ته ویسئ، صحیح ده، مرګورو ته ورکوئ. موږ هدف دا نه ده چې ودرې موږ کورس ته څوک راځي دي، موږ سامان د بل چا ته نه ورکوئ. دا تدریس څومره تاسو کولی شئ، بس خلکو ته ورکوئ چې تر څو استفاده ورڅخه وکړي، صحیح ده. ښه، اوس راځو عددونه. ښه، کوم عددونه؟ طبیعي عددونه موږ تاسو وایو، طبیعي عددونه. انګلیسي کې ورته نیچرل نمبرز وایي، دا صحیح ده. تعریف یې ده هغه عددونه چې د شیانو شمیرلو لپاره استعمالیږي.
یعنی په یوازې دا د شمیرنې د پاره استعمالېږي. ها د ان په توري سره څه شي کېږي؟ ښودل کېږي. ها نو ښودنه څه ده؟ ان مساوي کېږي، دا د سټ ښودنه ده، صحیح ده؟ یعنی شروع به د څه شي نه کېږي، یو دوه درې همدارنګه څلور پنځه نقطه نقطه همداسې تر مثبت لا تنهي پورې، دا د ده ښودنه ده. طبیعي عدد به تاسو کوم ځینه پېژنئ، دا کانکور کې سوال ډېر زیات راځي، صحیح ده؟ طبیعي عدد چې تاسو پېژنئ چې دا طبیعي عددونه دي، مثبت به وي ټول، یعنی علامه به نه وي ورسره ذکر سوې، ساده مثبت عددونه به وي. او بله پېژندګلو چې شی ده چې د یو نه به شروع کېږي، شروع به د څه شي نه کېږي؟ یو نه. او بله د علامه چې شی ده چې تر مثبت لا تنهي پورې وي، انشاءالله پوه شئ. نو ته به دی خو هغه د پېژندګلې همدغه عمده نښې دي. اوله نښه په ان باندې ښودل کېږي، په لوی توري ان باندې. دوهم له یو څخه شروع کېږي، او بل علامه به نه لري، یعنی علامه به ټول مثبت وي او تر مثبت لا تنهي پورې، انشاءالله پې پوه شوي. پوښتنه خو نست ښه دغه کې بیا سې دي، دغه کې دغه خپله دا طبیعي عددونه سې دي، بیا خپله په داخل کې په دوو برخو ویشل سي. دا به در سره یا ساتي وګوره، طبیعي عددونه په څو برخو ویشل سي؟ دوو برخو باندې ویشل سي. ها یو سی دی جفت عددونه دي، چی شی دی؟ جفت عددونه. دوهم سی دی طاق عددونه دي، یعنی طبیع عددونه په دوو برخو ویشل سول، یوې ته جفت عددونه، بل ته چی شی؟ طاق عددونه. ها جفت عددونه سی دی، جفت عددونه په ای سره ښودل کېږي، په چی شی سره؟ په ای سره ښودل کېږي. ها شروع او پیل د کوم ځای نه اخیستل کېږي؟ دوه، آفرین. څلور، شپږ، اته، لس، همداسې نقطه نقطه تر کوم ځای پورې؟ بس تر همدغه سیستم باندې، بس یعنی دوه، څلور، شپږ، اته، لس، دغه سپسې روان دي، صحیح ده؟ تاک به نه وي، صحیح ده؟ داسې موږ تاسو ورته ویلی سو چې ان مثبت دوه، ان که چېرته صفر سي، ان ته به قیمت ورکوو صفر، یو، دغسې، صحیح ده؟ یا دوه ان مثبت دوه، په دغه باندې هم ښودلی سو. ها اوس راځو تاک عددونه ته. تاک عددونه په لوی او سره ښودل کېږي. ها په کوم ډول باندې دي؟ یو پکې شامل ده، درې پکې شامل ده، پنځه پکې شامل ده، اووه پکې شامل ده، نقطه نقطه، نه، یولس، دیارلس، دا ټول کوم عددونه دي؟ تاک عددونه دي، انشاءالله پرې پوه شئ. ګوره صفر عموما جفت کې راځي، خو دلته موږ ولې ونه لیکه؟ دلته کېدای شي تاسو سره پوښتنه پیدا شي سیخه که جفت عدد څه، جفت عدد ده، صحیح ده؟ که چېرته دا جفت عدد څه، زه دواړه دلیل درته وایم، چې بعضې کتابونه دا جفت ګڼي، بعضې هیڅ نه په جفت کې راولي، نه په تا کې راولي، صحیح ده؟ خو په دغه ځای کې موږ ځکه ذکر نه کړ چې موږ او تاسو د طبي عددونو ډولونه وویلي. طبي عددونو کې صفر شامل نه ده، مخکې موږ وویلي که نه چې صفر نه ده شامل، دا به د یو نه شروع کېږي، نو ځکه هم صفر دغه کې روان اخیست. دا د یوې وجې نه هم دلته ونه لیک. بعضې کتابونه وایي چې دا جفت عدد ده، جفت عدد ځکه ده د کتابونو دلیل له مخې، صحیح ده؟ چې دا صفر راځي، بیا ورپسې څه شی راځي؟ تاک راځي، بیا جفت راځي، بیا تاک راځي، بیا جفت راځي، بیا تاک راځي. نو که چېرته وګورې دا په ترتیب کې د جفت عددونو سره ورته والی لري، نو په دغه دلیل باندې جفت هغه کولی شو.
قبل قبول کولای شي او په جفتو کې کرا نه سي نو پتاکو کې بیا نه راځي پتاکو کې بیا نه راځي نو که چیرته څوک پوښتنه وکړي درنه سې دغه یعنی مطلب جفت بیخي منه منه بیا ورسره منو په یوه خبر په یو دلیل باندې هغه دغه ده وایي دا عددونه سې دي په دوو ګروپونو ویشل سوي یو مثبت یو مثبت دوه یعنی مثبت عددونه دي ټول بل سې دي بل منفي یو منفي دوه منفي درې همداسې نقطه نقطه د دغو دواړو په منځ کې صفر څه شی ده وایي یو دیوال غوندې ده هېڅ علامه نه لري دا د علامه یې عددونه یوې خواته کړي مثبت او د منفی علامه لرونکي عددونه بلې خواته کړي دا په منځ کې څه شی ده یو دیوال غوندې ده او کوټې په منځ کې اوس دغه دوه کوټې دي دغه دیوال دغه کوټه دې خواته کړي هغې خواته کړي نو داسې فرق ورکوونکی ده توپیر ورکوونکی ده دغه ته برزخ لکه برزخ په منځ کې فرق راوستونکی عدد ده نو که چا درته ویلی سي مثبت عدد دی ورسره وي منه صحیح ده او که چا درته ویلی خو تاک به بیا ته نه ورسره منې سي جفت هغه درسره نه مني تاک ته مه ورسره من ځکه په تاک قانون کې خو بیخي رتلی نه سي جفت کې ورسره ومنه صحیح ده او بل که درته وویلی سي په جفت کې نه حسابوم بیا هم ورسره ومنه په دغه دلیل باندې ده صحیح ده ځکه دا د مثبت او د منفي عددونو